وي زما لوم به نصيحت دال چ ګوره ما پس بیا او نګر دي ما پس او نګر زما پیدا نکه ما پس بنور نګر زدا زما لوم به نصيحت ته او دویم نصيحت ته توجه شما پوینت ولا خبر کوم دویم نصيحت کته و چې زمانه د الله راضي شي د الله رضا لټوم ته ما پس دې د پاره ګرځي چې اویسي قرنی لټوم چې الله رضا شي د الله رضا پدې کې نه دا د الله رضا پدې کې دا چې د الله پر رضا او د الله په تقسیم باندې رضا سره زما رب بدن رضا چې ټوچو سبحان الله دی وته نصيحت او کده ما محترم او دریم نمبر نبی صلی الله علیه و سلام مبارک ورته او فرمایل صحابو کتا سو وایه چې زمانه دی د دنیا مالدار ترین انسان جوړ شي دریم نصيحت دی که زمانه دی مالدار ترین انسان جوړ شي نو د الله په تقسیم باندې راضی شه الله به مالدار کې ټول شوک سر سبحان الله سبحان الله ذکر دار رضا ډیر ګران کار دی زمام محترم زه اکثر په دې باندې خبره کوم چې د الله په تقسیم باندې رضا نه کیږي قسم دی دا موږ نه راضی کیږي او که الله ارسم رما الله کی زه بیا ما خلی پوری ایره مګلی مړه زن رضا کیږي او زما د رضا انتها دادا او زما د رضا اخیری دغه دادې نو چې کله مړ شم او په دا خله کې را لخورې واچی نو بس زه بیا موړ شم موړ سکه چې بس بیا د ایس نه خبر نشم الله دې معفي وکړي نبی علیہ السلام مبارک او فرمایل ذکر وی یو تابعی پا تذکرہ کے رازی حرم بن حیان رحمت اللہ علیہ یو تابعی دی اغوی ما سوچ کو چی نبی علیہ السلام مبارک دا وفات کی دون مخ کے دا خبر اوہ لکڑے دا چی صحابو تاسو لات شے چی اویسی قرنی تاسو تا دعا او کی اور تا اوہ یا اویسی قرنی تا چی نبی علیہ السلام مبارک فرمائی چی زما امت تا دعا او کا اس پوائنٹ والا خبر رکھوں زما محترم مین خبر رکھوں وہی دا حرم بن حیان رحمت اللہ علیہ فرمائی وہی ما دا سوچو نا کول چی او بکر صدیق ہون دے شخص موجود دے چی دا انبیاؤنا بعد پا افضل العبد او افضل الانسان بان یادی گی اغا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نبی علیہ السلام ابو بکر صدیق تا اونوے زکا دا پیغمبر پا موجود گئے کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ سوار لس منزور پا مسلح باندے دا نبوت نمخ کی کڑی دی زمان محترم دمرا شرف یو صحابی تا محاصل ندی او چھے پیغمبر موجود دی دا انسان مجال چھے دی مخ کشی بیا محمد الرسول اللہ غندے کس موجود دی او دا اغن سوت مخ کی گئے کہ مخ کشوی دی ابو بکر صدیق مخ کشوی دی اغن پا بارک اونوے چرا دا ابو بکر صدیق ته وای چې زما امت ته دعا وکي دا عمر فاروق بارک اونوي ځکه عمر فاروق داسې شخص دی داسې انسان دی نبی صلی الله علیه وسلم مبارک فرمای ما خوب ولید نن تاسو ته دا پیغمبر خوب وایم نبی صلی الله علیه وسلم ما خوب ولید خوب کې وینم چې دما چې څومره شاګردان صحابه دي دا اغه ټول صحابو کپڑے دا چا دا گیڑی گیڑی پوری دی دا چا دا پندو پندو پوری دی او دا چا دا کپڑے لمن چکن دے اغه تر لاندے گیٹو گیٹو پوری دی ما چې او قتل دا عمر فاروق دا لمن پکی گیٹو تر رسیدلې وا خوب لیدل پیغمبر دے اس تعبیر به پیغمبر بذات خود وای نبی علیہ السلام مبارک نے صحابو ته پوسکو دا الله رسول تا سوچ کم خوب لیدل دے دا خوب خو عام خوب نه دے زکه دا پیغمبر خوب دا وحی په حقیقت کې دا الله دا طرف نه دا الله رسول خوب هم لیدل څنګه دے صحابو توجه کړه دا الله رسول خوب هم لیدل دے صحابه متوجی شو نبی علیہ السلام خوب هم ها ما لیدل دے او د دې تعبیر هم محمد رسول الله ما چې خوب ولید چې د ټولو صحابو د لمنه د چا کپڑے تر نامه پوری دي د چا تر گیڑی پوری دي د چا تر پندو پوری دي د چا تر لاندې گیټو پوری دا د ستاسو دین دي دین د چا دین تر گیڑی پوری دي د چا دین تر پندو پوری دي لیکن عمر فاروق ما ولید چې د د دین او د لمن تر گیټو پوری رسیدلې وا ما محمد رسول الله په سلو کړه چې عمر سارا هی سارا په دین کې پټ ټول څوک سر سبحان الله زکه عمر فاروق دا سے شخص تھے چې نبی علیہ السلام وی دے ټول په دین کې پړته او نبی علیہ السلام حرم بن حیان وی ما سوچ وکړه چې عمر فاروق ته نبی علیہ السلام اونې وی چې زما امت ته دعا وکا دی او ویسی قرنی ته نبی علیہ السلام وی وی چې ما ته دعا وکا پوینت والا خبره کوم زی نقطه والا خبره کوم واقعات نه ویم بس وی زګر زیدم په ویسی قرنی په ملاقات پسې چې دا سے سنا سخوشتا چې نبی علیہ السلام مبارک غوندې ذات
اغا اغت چ اغت اغ پخپل دعا کړونو دا کافی وا اغ سنگ دا خبر وکړه چې نبی رسول الله صلوات و سلام مبارک وي چې اویس قرنی ته و چې دما امت ته دعا وکا وې ګرځیدم ما اویس قرنی پیدا نه کړ ډیره زمانہ او ګرځیدم پکم خار چې به ورننه وتم او چا براتو وي چې دلته اویس قرنی دی چې به ورننه وتم ما به आवाज وک اویس قرنی وې کلیواله براتو لک سات مخک ستانه تللی دی لکه د مسافر او بغرزید نبی رسول سلام په دا حدیث عمل کړو چې کن فی دنیا کا انک غریب او عابر سبیل په دا دنیا کې داسې زمانہ تیروا لکه چې ته مسافر روانې د دې دنیا نه زما محترم او مونږ څنګه زمانہ تیرو تاسو ته پته ده د موستا سوچونه داسې دي لکه چې بنگلې جوړوم 100 سال مخکې سوچونه کوم جی 100 سال مخکې حرم بن حیان رحمت اللہ علیہ وی اویس قرنی پس او گرزیدم زمانہ تیرے دا چھے میں او کتے یو سمندر دے دا اغی خواہ کے ناستے او تلو والا دے لاسنو میں اونے ہو ماواتے حضرت اویس قرنی نے ما ته پشابا ندا سے او قتل ما وته السلام علیکم ورحمت اللہ ما چه پہ سلام واچو مال جواب رک وعلیکم السلام حرم بن حیان نے ما وی حضرت ما سنگ پی جنے ما ته جواب اوک عرفت روحی من روحک زما روح ستا روح سره ملاقات کړی دی ټول څوک سره سبحان الله زما د روح پرواز دوم ردی چې ستا روح معلوم کړو ما ته خپل روح आवाज کړی دی چې او کستا پسې ګرځي وای د اغه خلکو روحونه دونه قوی زما محترم زما ستا روح بر دی ګوره الله دې معفو کی زمونږ زړه مړ شوی دی په دین باندې الله دې معفو کی وای اغه سو ورته وی حضرت چې دی اویس قرنی ته وایا چې ما ته دعا وکي زما امت ته دعا وکي وې داسې څه کمال لري حضرت ما ته نصيحت وکا دا اویس قرنی ورته جواب کوي نصيحت درته کوم خو لیکن عمل بکې وې آ حضرت وې زه عمل کول ته تیار يم ستا یو لفظ ته تیار يم چې اغه زه د سرو په تختی باندې ولیکم عزه د زړو په تختی باندې ولیکم وایا وې زمالم به نصيحت دال چې ګوره ما پس بیا اونګر دي ما پسې اونګر څه ما پیدا نه کې ما پسې بنور نګر څه دا زمالم به نصيحت ته و دویم نصيحت ته توجه شمه پوینت ولا خبر کوم دویم نصيحت کته وچ زمانه د الله راضي شي د الله رضا لټوم ته ما پسې دې د پاره ګرځي چې اویس قرنی لټوم چې الله رضا شي د الله رضا پدې کې نه ده د الله رضا پدې کې ده چې د الله پر رضا او د الله په تقسیم باندې رضا سره زما رب بدن رضا شي ټول څوک سبحان الله دیو ته نصيحت وکړه ما محترم او بیا وته دعا وکړه الله د دې حرم بن حیان ملاقات زما سره په جنت کې وکړه زما محترم دا دعای ورته وکړه وای چې لپه په مخ باندې راخکله ما په مخ باندې لپه راخکله چې مې وکړه دا اویس قرنی د چپړو نشانو نه معلومه ده لیکن اویس قرنی مې بیا په ټوله زندګۍ کې پیدا نه کړم زما محترم نو ما خبره دې پورې کوله کته وای چې زه د دنیا غنی او مالدار انسان جوړ شم زما محترم د الله پر رضا او په صبر باندې راضی شه د الله په تقسیم باندې سلام علیکا سلام